دلوی او مهربان خدای پنامه. زما خپل سکوتر لیکوال احمد بن سعید جباره د درخت دانش کتابتون جبارون کای محمد بشیر غفارزای. آدم لقاب څخه د بادرنگ دوه ګردې ټوټې واخیستې او په یو کاغذ باندې کېښودلې. دوی د سرخ په شان ښکاري. هغه د یوه کرخه وکاږله تر څو سرحونه سره ونښلوي او بیا یې د لاستې یا اندل لپاره یوه عمودي کرخه وویستله. بیا یې د لاستیو لپاره مکروني وکاروله چې لاسته یې رسم کړي. هغه خپل سترګې پټې کړې او د برایان او مایک په شان یې خپل سکوټر وچلولو. څومره ښه! د هغه خپل سکوټر، هغه چې ټول یې په خپله جوړ کړ. پای. موږ د درخت دانش په کتابتون کې ډېر ښکلې او په زړه پورې کتابونه لرو. تاسو کولی شئ چې له www.ddl.af څخه لیدنه وکړئ او داسې ښکلې کتابونه هلته ولولئ، واورئ او دانلود کړئ.